وزلاقين بعد ويدا هري قناد بخاني دعاه دي تمنگ تو زورت لرو لگه چه حدیث کی رازی چه هر دا آدم بچه خطا کار تھے وخیر الخطائین التوابون او بیا غور خطا کار کم یو دے چه توبه و بس نو گناہ خود زمان نکی خود دی گناہونو دا پارا با بیا بخن اقوار دا اللہ رو زی پا زی منگ دا دی تفصیل ذکر کردے منگ هر خبری تفصیل بیانی شو بیانو اس دی دعا تا گورا ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ روایت تے او صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے امام ابن حبان راوڑے دے عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہو کان یدعو بهذا الدعاء اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر رہا نقل کی چی اگر دا دعا گختا دا دعا بچا گختا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتا سوچ کوئی چی دا دعا اگر سوکواری چی اللہ رب رزت دا اگر تیرشی و راتون کی خطاگانی و ہر سماب کری دی اگر جنتی دی بلکہ دا جنتیانو سردار دی وغدا دعاء غواري اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي يا الله زما خطاگاني مافكا وبخراتا وجهلي او زمان ناپوهي وبخمات گنا گورا بدو قسمي يو دي سي جسر قصدن كي نو يا الله غراتا مافكا يو دي سي انسان جاهلي پوهني وی اللہ اگر اتم آپ کا کلے سڑے قصدن یو کار کی لیے ڈاڑی رگا ٹھا دا او کلے یو سڑے خبر نہیں چیز ہما دا کار چی کم جو کم دا ناروا دا نوی جو اللہم اغفر لی خطیئتی و جہلی کزما قصدن گنا دا او کزما بے قصد گنا دا دا جہالت تلا سر نا پوہی دلا سر یا اللہ ماتے ہو با وَإِسْرَافِي فِي أَمْرِي او زمان پخپل و معاملات و کارون کی زیادتے ما تا معاف کا زیادتے کول ستا ہوئی چی تبا کی دا شریعت تا پولو نا واؤنی پس سکی زیادتے نو فی امری زمان پا ہر کار کی ہر سکی چی زمان زیادتے شوئے رے او زبا کی دا شریعت تا حدود نا اوڑی دلے ما او دا اللہ دا پولو نا تیروتلے ما نو یلا ما تداغی بخنو کا وما انت اعلم به منی او اگر سر توبخ چی تا تا معلوم دی زمانا تبی خبوی بلکہ من تقبل گناونا و خبل زیادتی دمرنی دی معلوم سمر چی اللہ رب العزت تا معلوم دی نزکو یلا وی اگر سچی تا تا معلوم دی اگر بخن بلکہ طول خبر دن نرال سچی تا تا معلوم دی زمان ببارک یلا اغمات طولو با اللهم اغفر لی جدی و هزلی یا اللہ زمان شعوری گناو بخا او مزاقی گناو بخا کل گنا سڑے با مزاق کی کئی ننجیو ایدا خو مزاقو گورا مزاق کی بطا گنا کی لئی باز دا سبولی دری تو تیلے کتا کار دے غلطو ننا ماسی گپ لگاو پا گب کی طرح اللہ نا فرمانی کے ایسی گور دا مور پلار سڑے سمر قدر کئی او حالانکہ دا مور پلار سید چیٹی رکٹ خلق تی خوبیا مخلوق تی تا پا گب شب کی ردی مور پلار بیدی بھی کولیش چی ما گب لگو سخواسی ٹوگی میں کولی ٹیم پاسے میں کولی نا نبیت دا خالق بیدی بھی او نا فرمانی پا گب شب کی سنگا کی او بلد ہے چیزا موسیٰ نوری خبری ختمی شوئی صرف گب شب پوس پا دیے لگو چی دا اللہ نا فرمانی بکو یا گرہو نا بکو بعض لطیفی جوڑی پا دین پوری مسخری کے بعض دخل کو دا خاندولو پوری دا پارا دا ہوئی یو علیم دا ہوئی یو جمعات دیسی شو جنت کے دا ہوئی یو جہنم کے دا ہوئی ریاض باللہ قصدن عمدن پا دین پوری مسخری کول گرہ کفر دی قصدن عمدن دین پوری مسخری کول کفر دی خدا اللہ دین دینا اسے گب کھونے دی چیتا تی مسخری جوڑے تی لطیفی جوڑے بعض ہوئی دا دروب چی موی دا میں بسے کی ہوئی گب شب کی گب شب کی دروب جائز دی
دروغ حرام دي کا ته په گپ شپ کې او کا ته په قصد او ارادي سره وي او په عام حالات کې نو د دین ځان لري ساتي ها په ګناونو کې ګوره مزاق نه د الله په نافرمانی کې مزاقونه نه کیږي چې جی ما خو جو بس مزاق کوس کچرته ته یو دنیوي اداره کې کار کې کنه هر ځای چې ته به د خپل مشر سره داسې مزاق وکړي چې د هغه د اوامرو نافرماني په کې نشي کولی سوچ هم نشي کولی چې سوچ یې کوي خو له ده باندې راځي څنګه د الله نافرماني مونږ کوو په ګپ شپ کې او د دلالت کې په دې باندې چې دا سړی د دین قدر یې په زړه کې نشتي دغه قدر دی چې دغه د مذاق کې لګیا دی نه یوه مذاق دین کې مذاق نه چلیږي چې ته به نافرماني یعنی کې نو یا الله که زما شعوري ګناه ده یعنی چې کومه ما پخپله په خپل اراده هر څه کړی او که زما هغه ګناه ده چې هغه ما مذاق کې کړی ده وخطئي وعمدي د هېري ګناه او قصدن ګناه اوس دلته خطئي معنا هغه په دې سره شوي ده په هېرېدو سره کله د انسان نه هېرې ها خبره او ګناه ترې وشي لکه ورته پته دی چې دا کار د څه دی د ګناه دی خو خبره دې څه شوه هېره شوه عمدي دا خو مراد واضحه دی عمدن قصدن ګناه در ته ووه او دا د رب العالمین مهرباني ده چې دې امت ته د دوی په هېرې سره ګناه هغه دوی ته معاف کړی ده او دغه شان د جهل د لاسه ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا یا الله که موږ چېرته خطا شو یا زموږ نه هېره شي نو موږ مه رانیسه حدیث کې راځي وي الله وایي چې ما دا دعا قبوله کړه دل الله رحم دی په موږ باندې بیا مخکې وایي چې وکل ذلك عندي الله اکبر او زیر دغه ټولو اقرار کوم چې د هر څه ما سره شته وکل ذلك انت یا معنا ده او دغه څه چې ما سره ټول دي دغه راته وبخه اقرار قصدن ګناه ما سره شته غیر شعوري ګناه ما سره شته په مزاق کې مشتي په هیره سره مشتي زیاته مشتی په کارونو کې هر څه مسئله شته دلته کوم مشهور سوال زړه ته راځي او سوسو پیری ما جواب کړي چې رسول صلی الله علیه وسلم خو الله د ګناهونو نه ساتلو نه غوړي د دعاګانې غوښتي نو یو جواب دی چې هغه امت ته طریقه ښایي دویمه ده چې دا د اوچتو خلکو طریقه ده دوی هر وخت د الله نه یریږي دوی هر وخت د الله نه یریږي او بخنی او توبی او د وباسی د دیندار او خلکو طریقه ده چې کوم دي چې کمزور دیندار یې کنه وی بی دیني د دې په ځان اعتماد دي چې زه الله بخلم زه څوک یم چې کله د په دین کې دا وی چې زه څوک یم کنه په دیندار یې پوه شي چې دا سړی په دیندار کې کمزور دی یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره دا بخنی غواړي دریمه ده دا بغه د دې لپاره غوښتي چې مرتبه او مقام یې اوچت شي عبادت خدای کنه الله تعالی جزیره کار کول نه دي نو چې الله تعالی جزیره کار کوي بخنی ته غواړي دعا غواړي عبادت کوي کنه په دې سره مرتبه وچتي بل دا چې بعض کارون رسول الله صلی الله علیه وسلم دې کړی دي چې هغه ته پاغه ته الله ویلي وي دې سي بده نه کول نو دې ته علما وي خلاف اولا یعنی د دین غوره کار بلو کاغه دې کړی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره اوچت مقام دی دومره اوچت دینداری ده چې د دغه کارونو بخنه غواړي د الله نه ورسېدی بګنه لکه تبوک د غزانه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تو یا راغه او منافقان او عذرونه پیش کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم له عذرونه اومنل الله وتسوي ویتابه نه منلې دا اوس ګناه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی کړی ها الله وتوی د دین غوره دی او چې تانه د بدر د غزانه چې کله راغې هغه قیدیانو فدیه واغسته الله توی فدیه کنه او ولنه جنگو
دي که بتا سو فی دیا ناغسته دی تا خلاف اولا کار وی نو در رسول اسلام دینداری دوم رو چه تره چه ردی دا پارم بخنی گواری ورا سیدی بگن اس گور سخوندور دعا دا سلی تا اسلام نکی اللهم اغفر لی ما قدمت و ما اخرت یا اللہ زماغ گناونو بخا چی مخ کی میکڑی دی او چی ورست بے کو ما چی ما مخ کی کم کڑی دی او پر روان وقت کی بے کوم وما اسررت وما اعلنت او چی پٹ میکڑی دی او چی اخکار میکڑی دی وما انت اعلم به منی او اگا چی تب پو ہے اٹو درہ تماک انت المقدم وانت المؤخر تمخ کی کون کی تورستو کون کی وانت على كل شيء قدير او تب هر شيء باندي قدرت لرون کی ولید بخانی نه بعد دا خبره وکړه چې تم مخکې کوونکی ورسته کوونکی موږ د دې مخکې تشریح کړی دم دې کتاب کې چې دا الله یو نوم دی المقدم بل دی المؤخر د دې څه مطلب دی دا الله په نومونو کې موږ د دې تفصیل وضاحت کړ نو ګوره چې کله الله رب العزت ستا ګناهونه وبخلو کنه نو ته مخکې کړی جنت ته او چې کله الله رب العزت ستا ګناهونه ونه بخل نو ته ورسته پاتې کړی په جهنم کې یو معنی دا دی دلته دغه مطلب دی چې الله ته مخکې کوونکی او ته وروسته کوونکی دغې شان دې توبې ته ته د هغه وخته پورې نشي مخکې کېدی چې څوک پورې الله نه یې مخکې کړی او د توبې نه چې شاته پاتې شو هم الله به دې پاتې کوي او الله چا سره ظلم نه کوي تاکي بس چیرې دا کېدل څه به دې شاته پاتې کوي دا اوس چې موږ دلته دې درس ته ناست یو که او د الله عبادت کو دم ګر الله موږ را مخکې کړی و دي ته کنه د الله بشمار مخلوق دی پاک مخلوقاتو کې الله رب عزت موږ له توفیق را کو دا ټیم دا په کور کې کېناسته دا موږ را مخکې کړی او چې هغه دی ورسته کې دین دی بن کی والله کته دی راشي کته یو ټکه میز دکی نمیشه الله تداوی یا الله دینداری طاقت راکه ځکه چې هغه مخکې کوونکی دی هغه وروسته کوونکی وي ته په هر څه قادر یې واضح ده چې ته په هر څه قادر یې نو ته زما د ګناهونه هم بخلی شي هسې یو خبرې ته م سوچ دی چې د ګناهونه موږ کوم ذکر کړو که نه ډېر زیات نه دي یعنی خطا ګنا عمدن په هیره په ګپ شپ کې وروستني مخکینی په پټه په ښکار څومره ګناهونه دي خو دا هر څه یاد کوي او دې خبرې ته بیا وګورئ دا دومره ګناهونه ده خو د یو انسان موږ ورته تعجب کوو چې د الله د دې بندګانو د پیریانو د انسانانو د ټول ګناهونه راجمع کړي کنه نو د الله رحمت د دینه پراخه دی د الله بخنه د دینه پراخه ده صرف دومره ده چې موږ هغه ته واپس شو رجوع وکړو او اگر حدیث قدسی بتا اس تیار دی چی اللہ وی اید آدم بچی اکتا زما خوال راش او دا زمکی دا دکوالی پا انداز گناون رو دی کن او ما سر دی شرک نی کرد نو زب اقا دا زمکی دا دکوالی پا انداز تا تا بخانه او کما اللہ رحمت پراخ دی خدا اگر چا دا پارا چی سوک اللہ تا واپس شی او دینداری که اللہ گره پا زور او چا توبی نو باسی گره دا اللہ طریقہ نه دا خبر یاد اکی اللہ پا زور چا تا ہدایت نکی لیکن او سڑے ہدایت نو گواری او دا اللہ طریقہ نه چا ہدایت نتو کی یو سڑے جمعات تران نو تا نو گواری او دا اللہ طریقہ نه چا بزور جمعات تران دن نکی او چی او سڑے ہدایت گواری اسبابی لٹی نو دا اللہ طریقہ نه چا دا ہدایت نه محروم پاتی کی ورسیدی بگن وجدا ده چې د دنیا د امتحان ځای دی نو که چېرته الله په زور زبردستی چا ته هدایت کوي نو بیا خو د امتحان هغه مقصد پوره نه شو هغه یو سړی لګیا دی په خپل کوشش او محنت یې دی چې ما ته هدایت نصیب شي الله ورته ورکړو هغه بل هدایت نه غواړي او الله ورته په زور هدایت ورکوي دا خو دواړه به یو شان شو نو الله ګوره مهربانه دی خو پاگا چا مہربان دے
توبه ولا قبلي غنونه ولا بخي چې څوک تو پشي څوک تو جوړ کې دا دین ته دغینه بعد وی خبدی کی کم گنا کپاتی جتا سرایا دکی کم گنا بگی پاتی یہ ہم پاتی نشو او چیزا دعا تر اللہ نواری او یو پیر اللہ ستا پا جون کی دا دعا قبول کر یو پیر زا نو علت تا پا کی دام ویلی دی چی اللہم اغفر لی ما قدمت و ما آخر سچی بغرست کوم آگر اتمو بخا گناونی دیو بخا لیشو مکتلک زاسترے کی او دا دعایا دا کی او بیاد دی خپل قیمتی وخنا یو سوسی کرند دا اللہ دا پارور کی او دا دعا گانی او گواڑی نو اگر کس مونگو یو سوسی کرند لگی لگی بخیر دے لگا گزارا بہو کو او دا دی چی گٹھ ایڈی را زیادہ دا اگر چی منگا سبحان اللہ منگ دی دینداری و خیصا بول شروع کری دی تا زمان بای خبر اگر وہ نرسی دی منگ دی عبادت وقت ایسا بول شروع کری زبا درزم نوز بکوم خسوم را وقت بلگی وقت را تلاول نووا زبا پلانی عبادت کوم خود دیکی بسکی گی سوم را وقت بلگی اس دا محمل دا دنیا مبارکی منگ سوچنکو چلا وقت سنگ روان دی سمر وقت منگ تیرو